السلام علیکم نئی ویڈیو سرا ساسو خلق کلی وی امید یارم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وی ژوند په مزه کې به وی دوستانو مینوالو ډیر زیات افسوسنا کا واقعیا مخ ته شوی دا تیر ورځ ورور خپل پیغله خور د غیرت په نوم باندې قتل کړی دا ورور ویل کیږي چې ورور خپل خور په غلط کار باندې نیولې دا خور به غلط کارونه کول د هغه غلط کارونه په وجه باندې بیا ورور مجبور شو او خپل خور یې قتل کړه خپل خور یې په غلط کار باندې څنګه ونیوله چا څه ونیوله به څنګه خپل خور قتل کړه ټول معلومات تاسو ته دلته په دې ویډیو کې درکوم زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلومات نه ځان خبر کوي دغه نګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ د نشانو سره خامخا وګورئ زموږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي دوستانو مینوالو ډیر زیات افسوسناک ډیر زیات دردناک واقعیا مخ ته شوی دا تیر ورځ ډیر زیات ظلم شوی دی دوستانو ورور خپل پیغله خور ډیره زیاته په بد حال سره قتل کړی دا هغه خور دوستانو چې ورور ته ډیره زیاته ګرانه وي ورور ته خویندې ډیره زیاته ګرانه وي خویندو سره ډیره زیاته مینې لري خو دوستانو دغه ورور چې کله خپل خور په غلط کار باندې ګیره کړه نو د هغې نه بعد دغه ورور په زړه کې د خور دپاره نفرت پیدا شو او هغه نفرت دې حد ته ورسېدو چې ورور راپاسي او په خپلې خور باندې چاره راخکي او خپل خور په چاره باندې الالوي څه وجه باندې الالوي چې خور یې غلط قدم اوچت کړو دوستانو کو چلے خورے غلط قدم نو چر کرے خورے پردو سالو سرا پردو الکانو سرا غلط کرونے نو شروع کرے ننن بغرول نو مجبورہ کرو چھ خپلا خورے قتل کرے وقت خو دوستانو مون تاسو تا پا دی ویڈیو کی دا سبق دل کرو زمون گا خویندو دا زمون میندو تا چھ تاسو دا سے کسم کرو نمک وی چھ پاغی باندی دا ستاسو دا کور عزت خراب شی پاغی باندی ستاسو دا ورونو عزت خراب شی ستاسو ورونا ستاسو رسل تاج دے ستاسو ورونا ستاسو خمدل دی ستاسو ورونا تاسو سر دیر زیادی منی لری خو تاسو چھ کلا خپل رول دا دوکا ورکی خپل پلا دا دوکا ورکی نو هغه دوکا بیا هغوی په ځان باندې نه پوهی او تاسو ډیر زیات په بېدلدی سره قتل کوي دوستانو مونږ ته پکار دي چې مونږ د کور عزت وساتو دغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ خبر میډیا چینل سبسکرایب کړئ نشان سره مخه وقې زموږ خالي وانی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي.